شهناز پیشوری چې زما تاسو په ډیرو ډرامو کې لیدلې کتلې هم یم او مختلف مختلف کریکٹر کې یا بده چا مور یم یا بده چا خزه یا بده چا خور یم خو دې وخت کې چې کوم دی دا زما درې واړه زامن په دې ډرامه کې وي او دا ډرامه ډیره ښکلې ډرامه چالو شوې ده او دې خو وګوره دې کې ښه ښکلې ټیم ورک رایوزې شوې دی او هر سړی په خپل ځای ډېر ښکلی کار کړی دی اسد او غنی خان یوټیوب کې ستاسو لپاره چینل فالو کړی دی تاکان وینز نوم یې دی چې هېره نه کوي دا لایک هم کوي سبسکرایب هم کوي او شیر هم کوي او همیشتیا د ګنټي بټن ورسره هم وایي ولې چې هېر نه شي درنه او دا ډرامه د په خپله مینه باندې لیکلې ده او ته ولا سوچ سمجھ سره دواړه ناستې خپلو کې سلام مشوره په خپله ډایرکټران هم دي په خپله پروډوسران هم دي او دا زموږ د پیسو له کولو والا دی نو ګرانو مینهوالو چې دا ډرامه ضرور وګورئ د ډرامې نوم ما پسې مور زما جنت لیکي واه رښتیا خبره ده د مور خو لاندې جنت وي دا ډېرو کمو خلکو ته پته ده خو نه زه به دا خبره وکړم چې دا ما دروغ وویل نن سبا خو بچي بچي ته پته ده د مور خو لاندې جنت